په افغانستان کې په تیرو 15 وروستیو کلونو کې سکال تر ټولو سخته واوره اورېدلې ده او د دې هېواد په ځینو سیمو کې د حرارت درجه د سانتي ګراد په حساب منفي 9 درجو ته راټیټه شوې ده. د افغانستان د عامې روغتیا وزارت د رپورټ له مخې د دې سړۍ هوا له کبله لږ تر لږه 40 تنو خپل ژوند له لاسه ورکړی دی چې زیاتره یې کوچنیان دي. اوس دغلته د ما نه څلور ماشومان هم وفات شو په دغه یوه نیمه جمعه کې چې دوه جنوکۍ وي او دوه هلکان وو له یخنۍ نه ژوند خو په دې حالات کې خو ډېر خراب ده کنې موږ اوس خو دغه تاسې خپله وینئ چې خراب ده خیمې راباندې کېناستېدلې بیخي حالات دې موږ خراب ده یعنې هغه کورنۍ چې له یوه ځای څخه بل ځای ته کډوالې شوې او سرپناه نه لري د دې یخنۍ له کبله سختې زیانمنې شوې دي. دوی په زړو خیمو کې ژوند کوي او له سختو ستونزو سره مخامخ دي. د افغانستان د طبیعي پیښو سره د مبارزې اداره وایي چې په سیمه کې په دې بېوزلو کورنیو باندې لومړنۍ مرستې ویشلې دي. امروز در اینجا چهار قلم مواد ما کمک، پنج قلم مواد کمک کردیم که شامل چوب، روغن، چای، برین میباشد. بوره. ما در تمام خیمه نشینان شهر کابل پلان مایی است که کمک شیم. تر اوسه دقیقه شمیره پلاس که نشته چه به دی کمپونو که چوم را کدوال جوند که وی خیو شمیر خلق وایی چه دویتا پا کافی اندازه مرستی نرسیگی. شپگ نوی کورونه زن بدلتا موجودی میاسل کوره. کلایوی خوا خلک د خوړو له نشتون څخه شکایت کوي او له زیاتو ستونزو سره مخامخ دي. له بلې خوا د برېښنا له کموالي چې په افغانستان کې د ګرمولو یوازینی منبع ده همسر ټکوي، خو له دې ټولو ستونزو سره سره خلک د زیاتې واورې اورېدل په نیک فال سره نیسي. ولله خو تر اوسه برش برف تمام شو مفاد وره، اول خو به صحت مو مفاد وره که همې میکروبات د زمین میباشه میکروبا از بین میره صحت مو دو مزی بر زراعت فایده داره که زراعت میشه سه مزی که بهتر آب سطح زمین بالا میشه، یعنی چاخش او خشکی و ایگاپوخ از بین میره. د افغانستان د کرهنې وزارت وایي چې د زیاتې واورې اورېدل به د وچکالۍ مخه ونیسي او په راتلونکي کال کې به په افغانستان کې کرهنه ښه حاصل ورکړي. د افغانستان کرهنه له واورې او باران سره تړلې ده او د واورې اورېدل د افغانستان خلکو ته حیاتي ارزښت لري. سخت کال واوره زیاته اورېدلې، نو په راتلونکي کال کې د ښې کرهنې وړاندوینه کولی شو. په داسې حال کې چې په راتلونکو ورځو او اونیو کې د نورې واورې اورېدلو وړاندوینه هم کیږي، نو د افغانستان د عامې روغتیا وزارت په سیمه کې سیار کلینیکونه جوړ کړي تر څو چې اړو خلکو ته روغتیایي اسانتیاوې ورورسوي. غورځنګ د امریکا غږ آشنا تلویزیون، واشنګټن.